الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. إن ربكم دين مخي دا خبر تيرا شلا چه دو انتظار نكي مگر دا دي خبری كي چه دا دو دا دي انكار انجام رو رسي لگه زمگا پختا زده چوي چه زدانو کمالا کتب زستا غیرت گورم ستا زور گورم زستا پلان کې ګورم دې ته ویل کېږي چیلنج کول گویا کې دو الله پاک چیلنج کوي چې د دو د انکار انجام راشي دې ته دو انتظار کوي خو چې کله راشي بیا به د دو چیغې دی هل لنا من شفعا دو ګوی ارمان دی چې موږ لپاره څوک زموږ سفارش یې کړی الله مخکې خو سفارش به بیا نه کېږي او الله وایي چې قد خسروا انفسهم دو ځان ډېر غټ تاوان کې واچو وزل عنهم ما كانوا يفترون دو چې کوم دروغ جوړول هغه ترې ټوټل ورک شو اوس الله وایي ان ربکم د الله پاک تعارف پهچان څوک دی ان یقینا ربکم رب ستاسو ستاسو مربی ستاسو مدبر ستاسو د کارونو سمونکې ستاسو دا مطلب دا دی هر قدم په قدم باندې تاسو ته هغه اسباب او سہولتونه راکول چې کوم تاسو ته ضروری دي ته ویل کېږي رب ستاسو رب چې دی هغه څوک دی الله هغه څوک دی الله دی ستاسو رب الله دی الذي هغه ذات دی خلق السماوات چې پیدا کړی دي اسمانونه والارض او ځمکه فی ستة ایام په شپږ ورځو کې په څو ورځو کې شپږ ورځو کې الک سوال دا دی الله تبارک و تعالی چې وغواړي انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون فيكون الله چې وای دا کار دی داسې وشي هغه خو سکندر کیږي شپږ ورځې په سره لګولې شپږ ورځې په ځمکې او په اسمانونو جوړولو باندې سره لګولې دې ته ویلې کیږي موږ دې طریقه ښودله چې تاسو هم دومره تادي مه کوئ کار به کیږي په خپل ترتیب ترتیب باندې لکه مثال په توګه نن یو کور کې نن ماشوم شو نه ماشوم شو او ګنټه وروسته هغه لکه مطلب دا دومره غټ شو دوه ګنټه وروسته خبرې شروع کړې درې ګنټه وروسته چې ښه غټ شو اته ګنټه وروسته زه خو ځم سعودي ته مزدورې له زه سعودي ته مزدورې له ځم ویمال پاسپورټ او ویزه وګوره نو تاسو سوچ کوئ د دې هلکه هغه وړیکوالی هغه قلارول هغه خوندونه هغه مزې هغه نری نری خبرې هغه قیسې هغه تنکې تنکې بدن هغه څه شو اغه مینه څه شو دا اوسه خبره ده چې اته ګنټو زلاله زوري ته مزدور را اغه مینه محبت اغه ارز یعنی دا الله کول شي خدا سي کینا دا سي کینا الله د ازمکه او د اسمانو د نظام چیرې پښپګ روزو کې پیدا کما ته چلو خو چې ته جو سات نه کې داخل شونې لا سات کال بروست بیا لسم پاس کای دا سند جنن نو پاپ لسم پاس کې دا اوس قران ترجمه شروع کوم دا سند چې سال لې ختم کې لګي بټې ملګي تادی بنه کې تانند کور بنیاد کې خو دا سند چې بس نن دګي خو ما خام لوته لنټر اچ نه نه دګي بټې ملګي ریواتو کې به دې ګډيري خبر راغلی خو دا غي ضرورت نشته چې پاپتی راځي دا چلو دوه دا دا قصې پرې ده ثم استوى على العرش اوس دا خبره چې دې مې ځان پوه کړی شپږ ورځې کې د ځمکې او د اسمان نظام برابر کړ د ځمکې او اسمان لگا ففتقناهما ځمکې او اسمان هغه تک بیگ بینګ کومه فلسفه چې د اشرف علي به پیږي بیا ځمکې خوراک کړه وای غړوله خورول نو رسو بده کې غرونه کې خودل ونی بوټي دا قصې پکې وګړلې بیا غیر رسو الله وي ثم استوى على العرش بیا استوا وکړه عرش ته استوا وکړه عرش ته برا عرش دی هغې له پاسه کرسۍ ده اوس دې کې لږ وله ذهن کې اوس خبرې کېدی چې زمونږ دا چېرته داسې یو خبره ونه شي چې موږ بالله کفر ته لاړ شو استوا العرش معنی دا ده معنی دا ده چې بیا برابر شو په عرش باندې بیا برابر شو الله پاکه په عرش باندې نو اوس به موږ دا سوچ نه کوو چې څنګه برابر شو دا کرسۍ ګڼې څنګه وه ښې لاسې داسې ډله لګول لکنده لګولې داسې شاته تکیه لګول لکنه نه امام مالک رحمت الله علیه ناسو اغه نه چاته پوسو کو چې الرحمن علی العرش استوا رحمان په عرش باندې برابر دی معنی څه ده څه مطلب دی امام مالک له کوم ځای سر داسې کته کو او بیا سر را اوچت کو
بیاوی چې د آیات کوم معنی چې دا خو بالکل معلومه ده آیات نه الله پاک عرش منی دی معنی خو معلومه ده والکیفیت مجهول اوس دا طریقې پته نه لګی چې الله پاک عرش منی څنګه ناستی عرش منی څنګه ناستی خو ایمان په دې منی واجب دی اوس موږ دا پته نه چې الله عرش منی څنګه ناستی لکه موږ چې کرسی باندې کړو یوه په بلې منی واړو کله ټیک ولګو کله شاته ډډه ولګو ادا پته موږ ته نشته کیفیت منه د دې د الله تبارک وتعالی په عرش منی کیدل د دې طریقه اوس موږ ته معلومه نه ده خو دې منی ایمان څه چي دی واجب ځکه قرآن کې راغی ایمان څه چي دی الله په عرش منی دی دا زموږ ایمان دی ایمان به لازمي دی که چا دین انکار وکړو کافر کیږي او بیا امام مالک ورته وصال عنه بدعت څوک چې دا سوالونه کوي دا بدعتي دی دا وباسي سیده لړکی او یو بعضی کتابونه کې لیکلي امام مالک رحمۃ اللہ علیہ په درس کې مدینه کې به درس کو هغه کې حبشیان دا حبش چې دي دا داسې تکړه تکړه غټ غټ موټا موټا دا غټ غټ اندامونه دي پیړ پیړ دي تور تور دي پیړ پیړ دي هغه په درس کې داسې تور تور کسان وي هغو ته یې ویلي چې کوم سړي بارې کې ورته ما اشاره وکړه نو په هوا کوی سیده وباسې بارې غورځوئ چې دی بیا خوا دې خونه کوي نو داسې کسان یې خپل مقرر کړو نو هغو ته چې ګیټ آؤټ کوي دی اوس الله پاک عرش پرې څنګه دی دی کې به سوچ هم نه کوي چې الله په عرش باندې به څنګه ناسي څه طریقې څه به ناسي سوچ به نه کوي ایمان زموږ دا دی چې الله په عرش باندې او که د دې معنی موږ دا وکړو سمبستوا بیا یې قصد وکړو سمبستوا دی که نه سمبستوا بیا یې قصد وکړو علی العرش په طرف د عرش یعنی الله تبارک وتعالی عرش باندې دی خو موږ ته د هغې طریقه نه ده معلوم دی ته ویل کېږي متشابهات څه چې ویل کېږي متشابهات چې په هغې ترجمه مني او د هغې په مقصد باندې هر سړی نه پوهېږي الله په عرش باندې ایمان پرې زموږ شته یغشی اللیل النهار اغوندی دا پټۍ یغشی مانا پټۍ اللیل روز النهار شپې لره روز چې راشي شپه پټه کېږي پټه نه کېږي او چې شپه راشي روز پټه کېږي یطلبه حسیشا دا روز شپه یو بل پسې دقسې طلب کوي تلاش کوي لټۍ یو بل حسیسا تعدی سره جلتۍ سره فوراً فوراً یو بل پسې روان دي والشمس نور قمر سپوږمۍ والنجوم ستوري مسخرات ټول تابع کړی شوي دي مسخرات وس لاندې کړی شوي دي الله د وس نه باره نه دي زما ستا وس پرې نه رسي خو الله وس پرې رسي بې امره د هغه په حکم مني الا خبردار له الخلق هغه دپاره پیدایش دی پیدایش یې الله کړ دی نو وله الامر اختیارات هم د هغه دي انډرسټیر که نه انډرسټیر چې پیدایش هغه کړ دی نو اختیارات د چا دي چې ته کول کله کور جوړ کړي نو اختیار دی کور جوړی نو اختیار هم ستا دی که نه بورچیخانه دلته جوړی که دلته جوړی باتروم هلته جوړی که اختیار ستا دی ځکه سیمنټ ته ورکوې سریه ته ورکوې منډه روپۍ ته راکوې نو دا ټول پیدایش الله کړ دی نو الله یې اختیار هم کړی اوس زما دی کې بل چا اختیار نشتی الا له الخلق خبردار پیدایش د الله دی والامر اختیار د هغه دی تبارک الله امر بیا بعضې علماو درې شو ځینې ویل دي چې امر یو روح دی فرشتې دي او دارنګې وحی ده یعنی دوه قسمه عالم دی یو عالم امر دی او یو عالم خلق دی عالم خلق دا ټول جهان ځمکه اسمانونه ونې بوټي غرونه دا ټول عالم خلق دی پیدا شوی دی او عالم امر چې دی هغه درې دي هغې کې یو روح دی ویسالونک عن الروح قل الروح من امر ربي روح دی یو دویم فرشتې دي جبل امین او ټولې فرشتې او دریم چې دی هغه وحی ده ځکه قرآن ته الله ویلي وکذلک اوحینا الیک روحا من امرنا روحا من امرنا دا روح دی نو بهرحال مختلف خبرې دي خو دې کې امر معنی ما څه وکړه اختیارات پیدایش دی هغه دی اختیارات دغه دی تبارک الله برکت والا دی الله تعالی برکت څه شته ویل کېږي دا مونږ دا خبره کوو تبارک الذی فی السماء جعل فی السماء مختلف قرآن کې اته پرې دا ټکی راغلی برکت دی ته ویل کېږي چې یو شی کې فائدې زیاتول فائدې زیاتول لکه مثال په تور تا غنم وکړل غنم دی وکړل یو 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 شی چورل چورل بس برکت نه دی یو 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 شی دوم دوم رو وګو دی پکې دا دانې دی برکت شو کړل څه شو برکت شو جوار دی وکړل پکې خاص پرې پوسی و شولې ولې و دې کړل هغه کې دوم دوم وګدو وګدو وګي جوړ شو ایا یو ټانټي سره لست د وګین ختی دا دغه وسره ختی دي نو خو دې دا برکت ته کنه برکت منه نمو بڑوتری زیاتواله فواید دې ته لګي کی برکت نو مکه دې مونږه کور نه سنو
اكثر ده من ماني من مان راشي نو ما تشوي ده من مكي بركات سنگ ما ده بركات تقدر جو قسم قسم ونقولي براتي روتا بس ده بركات تنوجي جي بركات تاسو كدا ده من ماني من بركات كاري دي شرطنا سو كو ده بركات تي چ من مراشي چاول بگيو ما جگني بگيو ما هرشي بگي ده بركات تي اق شي الله زياد كي دي ده لكي كي بركات خو برکتونو ورکوونکې ذات صرف الله تعالی دی برکتونو ورکوونکې ذات صرف الله تعالی دی بل څوک برکتونه نه ورکول شي او نه اخستلی شي دا د الله صرف د الله خوبی ده او کله ناکله بعضې وخت کې ذهن کې خبره وي که تاسو چې دربارونو ته لاړ شئ په دې دربارونو کې دا کوم خلق چې بار نه ځي ظاهرین ملاقاتونه دونه دا دنته دا بیکاران نه دي چړګري چړماران دا زیاتو خیران دي څه شی دی دا زیاتو خبره را نه لځین کې دربارونو ته چې بار نه کوم خلق ځي پراډوګانو کې غټ غټ کارټنو کپڑو کې او دا مزیدار مزیدار دربارونو ته ځي دونه دا دنده چرماران چې دي دا بیکاران دا زیاتو خیران دي او عقل مند دي تاسو وایئ ولې ځکه هوښیاران دي چې دوی ځي د مړو نه غواړي هغو د ژوندو د چې مړو سه سي چای سه تاسو موږ لراکې دا که تاسو موږ لراکې تاسو خیر پرېږده بل روکه نو دونه هغه زیات عقل مند دي کنه دا غویان دي برکتونو ذات څوک دی الله څوک دی نو تبارک الله برکتونو والا دی هغه ذات چې هغه الله دی رب العالمین چې پالونکی دی ټولو په دې یاد کې څو خبرې یو الله چې دی هغه رب دویم الله خالق عرش پیدا کړ دی دریم الله د عرش مالک څلورم الله تبارک وتعالی د ورځې شپې نظام چلی پنځم د نور سپوږمۍ د ستورو دا ټول د الله وي زما په اختیارات کې دي ما نه بار نه دي او شپږم الله وي چې دا پیدایش زما دی نو دې مني دغه هم زما دی بیا اختیارات هم زما دی له الخلق والامر اوم تبارک الله الله وي دې کې برکتونه هم زه اچوم دا بل څوک نشي اچولی چې دا ټول کارونه زه کوم دا برکتونه هم زه اچوم او څلورم اتم رب العالمین عالم ما سوى الله اسمان ځمکې غرونه دریابونه د دې ټولو الله وي زه یک یوازې رب ما سره بل څوک شریک نشته ترجمه لو سراشه ان يقنا ربكم رب ستاسو الله والله تعالى دي الذي غزات دي خلق السماوات دي چه پیدا کری دي اسمانونا والارض دي اسمكا پوشو که پوشو زان نخلاصو في ستة ايامين پشپک روزو كي ثم استوى اسان نو خما بگي اهم خبري وکړي ثم استوى بیا اراده وکړه على العرش عرش مني يا ثم استوى يوم انا تاجي بیا برابر شو خو بیا به ستاسو ذهن کې داسې دی چې څنګه برابر شو څنګه چلو شو لهذا دا سوچونه به د الله باره کې به سوچ نه کوه د الله ذات باره کې به سوچ د هغه شکل صورت باره کې به سوچ چې قرآن کې د الله لاس تذکره راغله چې لاس به څنګه نه مخ تذکره راغله نه پنډی تذکره نه سوچ به نه کوئ بس هغه یو ذات دی زموږ د عقل نه بار خبرې دي عقل نه بار خبرې او ګڼی ګمراهان به شئ یغشي اللیل النهار یغشي پټی الليل اشبيل را اشبا نهار رزل را اشبا رز بدري يطلبه لتي يوم الحسيس ان بتا دي سرا والشمس انوار والقمر اسبوغمي والنجوم وستوري مسقرات تابع كده شوي دي بامري بحكم دا غصر على خبردار لهو اغد بارا الخلق بيداشت والامر او دارنك حكم دا والامر وانك اختيارات دي تبارك الله بركت والا دي الله تعالى رب العالمين چه پالون كده طول مخلوقات دي جي ان يقنا ربكم رب ستاسو الله والله تعالى الذي غزات خلق السماوات چې پیدا کړی دي اسمانونه ولر ځمکا په سته دي ايام پشپګ روزو کې ثم بیا استوا بیا قصد کو دا سوې قصد کو على العرش عرش تا يغشي الليل النهار پټي ليله شپه النهار ورځ لرا يطلبه تا لټي يو بل حسيسا پتا ده سرا والشمس انوار والقمر اسپوږمي والنجوم استوري مسقرات تابع کړې شوې دي به امر په حکم دا الا خبردار له هغه پر الخلق پیدائش دې یعنی پیدائش هغه کړ دین ول امر اختیارات هم دا غدي تبارك الله برکت ون والا دې د غزاد چې الله تعالی دې رب العالمین چې پالون کې دې ټول مخلوقات دې جی ان یقینا ربکم رب تاسو आवाज نه راځي الله الله تعالی دې الذي غزاد دې خلق السماوات چې پیدا کړی دې اسمانونه ول ارزا اسمه کافی سته دې ایام مشبق روزو کې ثم استوا بیا اراده وکړه على العرش د عرش على العرش عرش دقه سوا اراده قصد وکړه يغشي الليل
پټیش په نهارا رزل النهارا رزل را یطلبه لټی تلاش کی ولی غلی یطلبه تلاش کی حسیسا حسیس تادی فل فور اچانک چابک دستی جلدی هر یو حسیسا منا تادی سرا والشمس نور والقمر سبوغمي والنجوم أستوري مسقرات تابق رشيو دي بأمري حكم دا غسرة دي چا حكم الله تعالى على خبر دا له أقد بارع الخلق بداشته والأمر أو وو اختيار اختيار والأمر أي اختيار ذي تبارك الله بركات على ذي الله تعالى رب العالمين شبالون كيد مخلوقات دي الله موفقنا.